پښپالوس مېشتو کې دوی د ملک کم ځای ورساو زما عمران خان د اډیالي بجیل کې د اٹک بجیل کې پروت دی او استاد نواز شریف او استاد زرداری او د لندن او امریکا کې پروت دی نو ستا لیډر خدای او زما لیډر خدای زما لیډر چې کم دی هغه قربانیان ورته بجیلونو کې پروت دی مال دې د بیډم هغه ورکر راشي چې خپل لیډر د قسمو کې سره دا مولانا دې راشي ما ترې قسمو کې زما لیډر کرپشن دی زبنن د مولانا په پاټه کې شمولیت وکم په جمعه د پی ډی ایم د جلسو د فاره د پی ډی ایم د کمپین د فاره نه دی جلسې کم دی کې شوی په جمعه جمعهونو کې جی دوی د دې 15 د ورځې 15 جمعهونو دی او 15 وړ مونږونو کې دی چې کم نه جلسې کوي په خبره بو شو د مخفل بچول تعلیم د فاره جوړ کړي دي او دوی بګي جلسې کې شسرا او شنه سپینه ټوبې وردان نه کوي مونږ د دې مخالفت کو چون کې مونږ یو چې مونږ د پلي وجري د جمعه جوړ کو دوی د جمعه نه وجره جوړ کړه مونږ د دې مخالفت کو په پاکستان کې 85% اوټ به عمران خان اخلي خو دوی د الیکشن وکي زه صرف اغه ته د طاقتور ته مو او دی پیډیم ته ویم چې د امریکای سفیر راځي زما د الیکشن کمشنر سره چې کوم ملاقات کوي او دلته عمران خان صدر پاکستان دی د ټول پاکستان دغه صدر دی هغه سره چیف الیکشن کمشنر چې کوم ملاقات نه کوي ستا حیثیت څه دی صدر پاکستان ویل قتل وی نو زه بوډا یم نو چې ما شروع وکړه کنه نو بس بیا به چې عمران خان سره چا څه کړي دي نو هغه ته بیا ځان رسوم دی پیډیم چې کوم دی دی د تحقیق انصاف ورکړل ګوتی ورولې دی او دای نورم کار کړل ځان ته او ان شاء الله زموږ د عمران خان سره رشتہ ده خونی رشتہ هم دور سره چې هر قسمه حالات دی په موږ باندې نه انسی شوی دی په موږ باندې نو مې واقعیت شوی دی موږ د اف آی آر نه نېریږو موږ د دفاتو نه نېریږو موږ د گرفتاریانو نه نېریږو د عمران خان لپاره به تحریک هم چلو اٹھو وړ خبره ده دومره مینه د عوام مورې کوي دی عمران خان دا ټول خلکو ته معلوم دی ملک نورې پاټیان نه دا ټول پاټیان دا ټول لیډران خلکو ته معلوم دی پېښې هغه هو سامان نه غوښتو پاکستاني به بیک واچو او لاړ بجاس کی او دا اوران جاړي موږ ته پریږه ان شاء الله دا موږ آبادو دا به موږ پاتې ان شاء الله خیر او دا بجلی بیل به حل کوي کنه هغه لپاره موږ ځان تیار کړ گرفتارای به ورکو هونه ورکو بیلو نه ورکو گرفتارونه غیر نکی نه نکی نکی یو بس دا به ورکو گرفتارای به ورکو ار سبا کو ځان به ولو تم نیسو ځان به جلون تم نیسو لکه مینه دوم رضیات د چزان پکې وخی پچا بس هم کور ته نه دلی چې سو خلک راول یا وټران راول خلک بخپل باندې راضی بخپل باندې چکم دی دلته وټه چې اوزی پچا باندې آسان نه کوي او جذبه جگ نه داګه نورم زیاته شوی دا او خان صاحب کو بجیل کی وی کنه اهل وی کار سوی خو چې د تحریک انصاف وی او د بیٹ نشان وی ان شاء الله ته وټ واچي او مونږ ته صرف وایي عمران خان ته وټ واچو لاړو لکه مونږ ته باندې دا احسان هم نه کیږي چې تاسو دراو بس راځي او وټا چې عمران خان د پاره وځي د سیټ ته ګټلو سو پوزیشن مخکاره یې مخه تک یار ان شاء الله چې ډبل باندې وګټو ډبل مارجن باندې وګټو ان شاء الله ان شاء الله شن سره چې دلته د پی ټی آی مخ کې یو کاندیډیټ ما خدا سي ورېدلې دي چې دا غوښ سیټ خراب شوی غالبا پوزیشن څنګه دی رور بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو ستاسو شکریا مهرباني مننه چې تاسو را لې موږ لم کاور راکو زمون پوزیشن خو ورال تاسو ته پته لګیدلې دي کراود نه ان شاء الله چې هر واندې او موږ د خان صاحب لپاره راوتیو کوم چې قیدی نمبر 804 دی داغه لپاره راوتیو داغه لپاره لګیو ان شاء الله دا باغته مو په گیفت کې ورکو موږ څومره چې ورکرز دي زمونږ ټول نل د موجود دي د دې لپاره چې را موږ خلکو ته وایو چې عمران خان شتا عمران خان چې کوم دی نو بیٹ یو دی یو پارٹی د پدې وطن کې بیٹ چې کوم دی نو دا موږ خلکو ته مهام خایو چې بیٹ اوسم ژوند دی اوټله خلک راضي کنه تر نه ور کم دی ورال او هو ان شاء الله زمونږ اوټران چې کوم دی نو روزي زمونږ ورکران لګي دي خلک هم روباسي او زمونږ خپل چې کوم ووټرز دي نه خپل مهر روان دي خپل گاډو ګر روان دي مطلب خپل خرچه مهر روان دي مونږ ورته سویل نه دي بس مونږ دلته ناس یو خپل راځي مونږ سره پرچی جوړو زی ووټا چې دا عوامو جذبه او مقه شان دا کنه سه کمه پکې راغله یاره ما ته خود سه اندازه لګي چې دا غینه زیاته ده مخکې چې کوم جذبه و دا غینه راته زیاته ښکاری ځکه چې مونږ دلته گاډي راوستي دا غدي ولال دي زمونږ گاډه سوګ نه بوزي اره وسړي خپل گاډي ګر ځل ته مونږ ته او دزنا پرچی وایي لا ټوټ پول کې دا سه کسان پکې چې راشي هغه ته ووټ واچي او مونږ ته صرف وایي عمران خان ته ووټ واچو لاړو لکه مونږ ته باندې دا احسان هم نه کیږي چې تاسو دراو بس راځي او وټا چې عمران خان د پاره وځي د سیټ ته ګټلو سو پوزیشن مخکاره یې مخه تک یار ان شاء الله چې ډبل باندې وګټو ډبل مارجن باندې وګټو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله پر می دي السلام علیکم دانا وعلیکم السلام څنګه دي خیر ته به تم خدای شکر سوې جی تاسو ان شاء الله څنګه چې حنیف بھائی خبر وکړه چې دلته د بیټ نه موجود وی کنه او سو کم بیټ وی نه په بیټ باندې ان شاء الله سٹمپ لګی او مخام چې بجو پر وتاست ان شاء الله مون خوش خبري اورو ټول پاکستان وو ویني چې دا گیفت کې به ان شاء الله مونږ عمران خان لا دا خپل سیټ ورکو ان شاء الله جذبه کې خو سب کمې نه جذبه کې کمې بالکل نه درغله څنګه چې دی وی مونږه
پچا بسیم کور ته نه دلی چې خلق راول یا وټران راول خلق بخپله باندې راضی بخپله باندې چکم دی دلته وټه چې وزي پچا باندې آسان نه کوي او جذبه جگنه دا غنه نورم زیاته شوی دا او خان صاحب کو بجیل کی وی کنه اهله وی کار سوی خو چې د تحریک انصاف وی او د بیٹ نشان وی ان شاء الله ګټه به د دوی وی او هغه ټوله ثابت شو په هر ځکه چې سونه الیکشن وشي هغه پاکستان تحریک انصاف وګټلی او دا به ګټي ان شاء الله او خلق خپ جوش او جذبه باندې راضی بالکل خلق خپ جوش او جذبه باندې راضی زمنګ نه کمپین کړی دی نه مونږ چا کمپین ته پریخي نه مونږ چا جنډه ته پریخي یو سیس داګه بغیر هم چې کوم دی مونږ ان شاء الله الیکشن ګټو اصل کې دلته تاسو دا موپلر چې وری دی او جنډه ایم لګولی په دې خو پابندیم دا نو د دې په والي سره سوي پابندی چې کله دوی آئین کې کله دوی بل پاس کو یا دوی چې کوم دی په دې باندې باقاعده پابندی ولګول یا سپریم کورټ طرف نه پابندی ولا به مونږ پابندی منو اوس یو کس راځي یا پولیس والا راځي یا بل څوک راځي نامعلوم او هغه مونږ ته چې پابندی نه دا پابندی مونږ نه منو ان شاء الله ډیره مننه مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سوي جی بس څنګه چې زمونږ اختیار بھائی او حنیب بھائی خبرې ترې وکړلې او موږ د خلکو توازی خدا دینه مخ کې یو مثال زمونږ پروت دی زمترې چې په هغه وخت کې زمونږ په پارټۍ داسې پوزیشن و چې نه زمونږ کنډیډیټ دغه لتلې او کمپین لتلې پرې پرېښودو نه د جنډې هغه د مهم هغې ته هم نه پرېښودو د هغې باوجود هم مطلب هغه په 8000 ډیډ باندې هغه سیټ مونږ د پېښور هغه او داسې د پټ آباد هغه ګټو نو انشاءالله په دې کې هم څه شک نشته دی مننه مهرباني السلام علیکم چې وعلیکم السلام څنګه خی خیر دی ټیک پوزیشن دی تاسو پوزیشن خو ان شاء الله ډیر ښه دی او بس د خیره سیټ بغټو بس په شی د خیر او ان شاء الله دا سیټ مونږ ډیر سخ وخت کې غټلې او اوس به موږ غټو اوس خو ان شاء الله ښه دی پوزیشن ډیر ښه دی دا غې نه دی خو هغه وخت کې دا مونږ غټلې چې کوم وخت کې خلک د بیټ نه خپو نو هغه وخت کې دا سیټ مونږ غټلې او دا زمونږ سیټ دی ان شاء الله دا به مونږ چې تاسو تجربه سیوا ده کنه دا دومره وخت تیر شو په دومره وخت کې تاسو د نورو پارټیانو نه خوشاله کنه دې پارټۍ سره رنگ راوړی دی تاسو څنګه کاری یره منګه خو سوم نه پوري اج دې منګه خو دې مختلف پاټو کې پاتې شو دې وخت پوري خو دې وخت پوري چې منګه دې پارټۍ کې کم خون لیدل نو دا منګه په بل پارټۍ کې نه لیدل او مننه مهرباني پوزیشن هم سره د خیر دی پاس پشي پوزیشن هو تاسو یو خبر خو نظر واچو تاسو په خپل واضح شي او دا پوزیشن زمنګ په خوانه واضح دی ان شاء الله عمران خان صرف یو یو نوبي لاغه سیټ به کنفرمې دا دومره مینه دا عوام ولې کوي د عمران خان دا ټول خلکو ته معلوم دي ملکی نورې پارټیان دا ټول پارټیان دا ټول لیډران خلکو ته معلوم دي پېښې هغه هو سامان نن غوښتو پاکستاني به بیک واچو او لاړ بجاس کې او دا اورانی جاړي موږ ته پرې ان شاء الله دا موږ آبادو دا به موږ آباد ان شاء الله که خیر او دا بجلی بیل به حل کوي کنه هغه لپاره موږ ځان تیار کړو گرفتارای به ورکو هونه ورکو بیلو نه ورکو گرفتارونه غیر نکی لا نه کله کی یو بس دا به ورکو گرفتارای به ورکو ار سبا کو ځان به هلو تم نیسو ځان به جلون تم نیسو لکه مینه دومره زیاته د چیزان پکې وخی ان شاء الله کلین پاکستان مری خلکو ته خایو که خیر ان شاء الله او یو یو دوه درې مشته بعد چې دای شي الیکشن وشي ان شاء الله خایو وکړي زمنګ د مشران یو متل کوي وتی چې ولاړی د یو لا ګروپوي او چې روغ ورځی کنه دوه لا ګروپو شي عمران خان چې ولاړو نو یو شانو چې جیل د شنو بل شان شه او زه دی پیډی حکومت ته دا یو چیلنج ورکوم چې کله د ماشومان دی مچول غوتی ور وړي کنه د مچی را پاریږي پوښولې نو مچی را خوري شي د ټولو خوري دی پیډی ایم چې کوم دی د دفتر کې حساب ورکړ ل غوتی ور وړي دی او دای نورم کار کړ ځانته او ان شاء الله زموږ د عمران خان سره رشتہ ده خونی رشتہ مده ور سره چې هر قسمه حالات دی بونګ باندې نه انسی شوی دی بونګ باندې نو مې واقعیت شوی دی موږ د اف آی آر نه یریږو موږ د دفاتو نه یریږو موږ د گرفتاریانو نه یریږو د عمران خان د پر و تحریک مو چلو اٹھو وړه خبره ده چې موږ ان شاء الله خپل هر قسم قرباني ته تیاری او عمران خان چې ژوندې د خیر سره نو موږ دغه سره شانه بشانه ولاړی او ان شاء الله ډیر زر دې ان قریب دې چې د جنل بري هاشي او دا هو یو فیوسی نری کې او ویس احمد آباد کې چې د کم الیکشن دې دا به موږ ان شاء الله نن غټو د الله په فضل سره او دا به عمران خان ته چې کم دې نو موږ یو ډالي ور لګو د خیر سره ان شاء الله تعالی پی ډی ایم والا وی چې د عمل خو عمران خان غار کړو موږ رالو موږ کې نه ستو شپاړس مې سی غوي حکومت کو نو غوي چې د ملک منګه د ډیپارټ نه د دغه خطرې نه وستو پدې حوالے سره زه د دې حوالے سره دا یم چې پی ډی ایم په شپاړس میاشتو کې 18.1 ارب اغستې دي ډالر او عمران خان په 3.5 سال کې چې کوم دي 18.1 ارب ډالر اغستې نو ته وایې چې په شپاړس میاشتو کې دوی د ملک کم ځای ورساو زما عمران خان د اډیالي په جیل کې بود اټک په جیل کې پروت دی او ستان نواز شریف او استاد زرداری او د لندن او امریکا کې پراته دي نو ستا لیډر خله او زما لیډر خله زما لیډر
چکم دے اگ قربانیاں نور کے بجلونو کے پروتے کرپشن نشتا ان شاء الله داخ پینشت دے ز پخپل لیڈر مانے قسم قران ہم کو مچ اگ کرپشن نہ پاک تے او مال دی بیڈم ہا ورکر راشی چ پخپل لیڈر دے قسمو کی سر دا مولانا دی راشی ما تے قسمو کی جسمال لیڈر کرپشن دے ز بنند مولانا پ پارٹی کی شمولیت کم پوچھی اسی اسی تاسو مولانا دا ور گور دا عالم دین دے کنا نو منگل عزت پکار دے دا ډیر خلک را پاسی پولو ما پسره خبرې کوي مولانا پدرامان صاحب دے هغه ما یو بدکار نه دی تاسو سب بدکار کاری من په علماء پسې خبرې نه کو من په مولانا پسې خبرې کو بل رحمان پسې علماء ټول دي علماء نیم علماء رحمان صاحب څه چل کړ په دې وخت کې 30% علماء مونږ سره په پټي کې دي مونږ سره دلته حبيزان موجود دي علماء مونږ سره زیات دي وخت کې په خبره پوښولي د دین علاوه چې کوم دی مونږ هغه سړی مخالفت کو چې جمعه چې کوم دی دا قال الله قال رسول الله د فاره دي ټیک شو لا جمعه د پیډیم د جلسو د فاره د پیډیم د کمپین د فاره نه دي جلسې کم دي کې شوی په جمعهتونو کې جی دوی د دې 15 دورازي 15 جمعهونه دي او 15 وړ مونږونه کې دي چې کوم نه جلسې کوي په خبره بو شو د مخ خپل بچول تعلیم د بره جوړ کړي دي او دوی بګي جلسې کې شسرا او شنه سپینه ټوبې وردان نه کوي مونږ د دې مخالفت کو چونکه مونږ یو چې مونږ د خپل وجرې د جمعه جوړ کو دوی د جمعه نه وجرې جوړ کړم مونږ د دې مخالفت کو لکه تاسو ته په دې ملک سر پی ټی آی ښکاری بلا پارٹی تاسو ته نه دی دی پریپیر الیکشن وکي پریپیر الیکشن دی وکي زه ولا دا قسمه خبره کوم چې په پاکستان کې 85% اوټ به عمران خان اخلي خو دوی دې الیکشن وکي زه صرف اغه ته دې طاقتور ته وایم او دې پیډیم ته وایم چې د امریکای سفیر راځي زما د الیکشن کمشنر سره چې کوم ملاقات کوي او دلته عمران خان صدر پاکستان دی د ټول پاکستان دغه صدر دی هغه سره چیف الیکشن کمشنر چې کوم ملاقات نه کوي ستا حیثیت څه دی صدر پاکستان ویلې قتل وی نو پاکستان کې نه عین شته نه قانون شته ان شاء الله دا تحریک انصاف حکومت عوام با دا ورکران با که خیر خپل حکومت جوړي او دلته به عین ناراضي او دلته به قانون به حل کیږي او دلته به ججان به حل کیږي دلته به ارس به حل کیږي ان شاء الله سیټ به وګټي کنه ان شاء الله سیټ خو ان شاء الله مونږه 80% ګټلې ده خیر سره او ځالک شان پاک باندې دي چې کله ما خوشي ده خیر شان دوی به جاړي مونږ خوشاله مونږ خاندو ان شاء الله خبر وکړه کنه نو زه بوډایم نو چې ما شروع وکړه کنه نو بس بیا به چې عمران خان سره چا څه کړي دي نو غلطه و بیا ځان رسوم نو لہذا ته زما کشر ورورې تا ته سوال کوم بس تا د چې کوم خبرې وکړې دې صحیح وکړې.